د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشر لور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا د مشور قول پا بنا باندے داغی خادی نکاح د رمضان پا میاش کے شویدہ او بیا وفاتم د رمضان پا میاش کے شویدے نو سدا باز ضروری مسائل دا وجنا اغا واقع در تذکر کو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشر بی بی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا دا نبی علیہ السلام طول اولاد تقریبا دا غینا سوا دا حضرت ابراہیم نا چدا دا نبی علیہ السلام بچیو کشر رکوٹے او دا دا حضرت ماریی رضی اللہ عنہا نا پیداو او باقی چی دا نبی علیہ السلام سمر بچی دی کناری ندی او کاغا زنان دی اٹول دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہا چی دا نبی علیہ السلام مشر بی بی دا غین پیدا شوی دی پٹولو کے کشر اولاد دا نبی علیہ السلام حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا دا او اختلاف شتا دے خراجح قول دا دے کہ دا نبی علیہ السلام دا نبوتنا یو کال مخ کے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا پیدا شوی دا لا نبی علیہ السلام تا نبوت نو ملو شوی دا غین یو کال مخ کے دا معشوم و دا پیغمبر علیہ السلام سرا اسم دا فطری جذبہ دا چه دا کشر اولاد سر دا انسان مینه لگه زیاده دا دا انسان دا غوست نبار خبره نو دا دی هم دا پیغمبر علیہ السلام سر مینه و دا نبی علیہ السلام اغا غیر اختیاری محبت و مینه دا حضرت فاطمی رضی اللہ تعالیٰ سر زیاده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل مدینه منوری تا حجرتو نمی ولا فاطمی خواده دی او فتم پا عربی لفظ کی دا پریکون تا وی بندیدلو تا وی پریکیدلو تا وی او نبی علیہ السلام دا دے متعلق فرمائی کہ دا دا جنتیانو دا خز و سردار دا نو علماء وی فتم مانا پریکیدون کے بندیدون کے نو فاطمہ مانا دا اللہ دا غضب او دا اللہ دا عذاب او دا جہنم دا اور نا پرید او دا غین بند دا دا جہنم اور پہ بند دے نبی علیہ السلام وہ تر دیر مین و محبت نا زہراوے زہرا دا گل گھٹے تا وے لکا اس یو معشوم لور تا بند دا گل گھٹے وے عربے کی وہ تا زہراوے نو پیغمبر علیہ السلام مبارک وہ تر دیر مین نا دا گل گھٹے وے زہرا او بیا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منوری تا حجرتو کو پا دویم کال دا حجرت دا پیغل شوی و دا پینزل لسو کال و تقریبا نو عربو کی بدا دستورو اس خدا رواج نشتا آگئی کی بدا دستورو چی جنے با پیغل شوا نو پلار یا مور بولا پخپلا چی تا دا خخاون دا نیک خاون فکر کو او کالک بم ظلمی شو بالغ بشو نو الک بم بیا پخپل یاد الک مور یاد الک پلار زان لا دواد بندو بس کاؤ دا دیر زیاد عمر چی رجینه عمرم زیاد شی او دا الک عمرم زیاد شی و بیوادی دا دا عرب و رواج نو زمون خلق شرمیگی پا شریعت کی دا حس قسم شرم نشتا کلی او سلیلور پیغل شی او دے یو نیک انسان تا ہوئی چی را دے لور نکاح تا سرکو یا دا الک پلار تا ہوئی چی دا ما لور پیغلا دا او دے نکاح تا زوی سرکو نو دا منگ پختان دا نجویل ولی زکا چی دا روز تا بیا پیغور گردی خلق و تا بیا پیغور کئی وی ما لخوی پخپل را کردی ما خو نکولی پخپل را کردی دا دا گناہ خبر دا گولی دا پیغور دا منگ پا وطن کچی کم کیگی الک جنے تا پیغور کئی یا دا الک پلار یا مور جنے تا پیغور کئی جما خو نوی غختے
دا ډیره لویه ګنا ده، ګناه کبیره ده. ګوره د دې نه مسلمانان ورونو ځان ساتي. نو که دا ګنا مونږ خلکو نه کولې د پیغور دا ګنا، نو یقین وکړه چې ډېرې جینکې او ډېر الکان به بې واده نو پاتې. خو دغه د ګنا پیغور ته خلک ګوري، نو څوک چاته نشي ویلې چې یاره لور مې پیغله ده او دې تاته په نکاح کوم. ګنې د هر چا دا خوښی چې زما لور یا زما خور پیغله شي، دا دې ولې بې واده ناستی؟ که نیک او صالح انسان وي، نو څوک دا نه غواړي چې د دې لور په کور کېنو مو دا واده نه کړو. نو بهر کیف چې فاطمه رضی الله تعالی عنها کله پیغله شوه، د هجرت نه دوه کاله پس، یعنی په دویم کال، نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د نکاح درخواست وکړه. حالانکه ابوبکر صدیق د عمر نه زیات و، د ډېرې زمانې و، لیکن ما تاسو ته وایي چې عربو کې دا شی نو د نبی علیه السلام نه درخواست وکړه چې د الله رسوله، که ته ما سره د فاطمې رضی الله عنها رشته جوړول غواړې. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متلیر خکول جواب ورکا وی ابو بکر کسا دا اللہ فیصلی اغیط بگورو دے وطاو نوی چھے نا چھے دے خپا نشی او ظلیم نونو خیم ورطاو نکلل وی کسا دا اللہ فیصلی دا غی انتظار بکا اب پوئی چھو حضرت ابو بکر صدیق بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رشتہ و غختلا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تیم دقا لفظ ہوئی بیا حضرت علی رضی اللہ عنہ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره اوسیده، چې هجرت وکړو نو د پیغمبر علیہ السلام سره علی اوسیده، داسې لکه اولاد چې د پلار سره اوسیږي. نو څوک وایي چې علی صاحب پخپله درخواست کړی دی، او څوک وایي چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی راغوښت او ورته وی چې که ستا خوښه ای زما لور فاطمه پیغله ده چې د هغې نکاح درسره وکړم. هغه ډېر په خوشحالۍ دا درخواست قبول کړ، او بیا د هغې نه پسې د حضرت فاطمې رضی الله عنها مخکې ذکر وکړو چې بچی که ستا خوښه ای نو زه په خپل خاندان کې د یو نیک هلک سره او د یو ښه هلک سره ستا نکاح کول غواړم چې هغه علي دی، زما رتره زوی دی. نو په فاطمې رضی الله عنها کې ډېره زیاته حیا وه، هغې ډو غږ ونو که چې یا ښه و یا نه، چپ پاتې شو. نو دا چپ کېدل د رضا دلیلی اوس هم زموږ شریعت کې دا قاعده او دا قانون دی چې څوک د جنۍ نه یا د هلک نه تپوس وکړي چې ستا نکاح د پلانکي سره کوم، او دا هلک او جنۍ چپ پاتې شي، بس دا رضا ده، او دا چپوالی دا د هلک او د جنۍ رضا ده. بس داسې شو لکه چې د هلک یا جنۍ وایي چې ښه. نو فاطمه رضی الله عنها خو حیاداره وه، هغې ډو غږ ونه کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې هغه چپوالی د رضا و د خوشحالۍ دلیل وګڼه. او د رمضان په میاشت کې اختلاف پکې شته، خو مشهور قول دا دی، د رمضان په میاشت کې په دویمه هجری کې د حضرت علی رضی الله عنه سره د فاطمې رضی الله عنها نکاح وکړه. د نکاح په وخت کې نبی علیه السلام تپوس کوي، وی تا سره څه شته څه سامان؟ وی نه، د الله رسول ما سره خو هېڅ هم نشته، ځکه اوسېده د پیغمبر علیه السلام سره، ماشوم لوی کړی نبی علیه السلام. وی ولی غزغره دی سکله چې د بدر په جنگ کې تا ته په غنیمت کې میلاو شوی وه؟ وی صاحب اقه یوه زغره را سره، نور سم نشته. وی ورشه هغه زغره راوړه، هغې په حضرت عثمان رضی الله عنه خرڅه کړه په 450 روپۍ، په شل کم 1500، او په هغې د حضرت فاطمې او د حضرت علی رضی الله عنهما د واده بندوبست او انتظام وکړ. او بیا د واده د پاره د فاطمې رضی الله عنها جهیز سو. جهیز دی ته وایي چې پلار یا مور یا رونه د خپلې جنۍ له څه سامان وکړي، کالې ورله وکړي، یا کټ پوزې ورله وکړي، یا لوښي وله وکړي، هر څه چې وله کوي دی ته جهیز وایي. نو جهیز یې سو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته په جهیز کې یو کټ ورکړ، د بانس بازوګانی د بانس یو کټ، دوه میچنې، ځکه جراندې خو وی نه و نه مشینونه، نو خلکو به دانې په کور کې په میچنو اړه کولې، نو دوه میچنې وي، او دوه منګي و، دا کولرې مولرې او دا قصې پیسې خو وی نه، د اوبو لوښي منګې دی، دوه منګي او یو بالخ. بالخ هم د سرمنې بالخ و،
او د مالوچو په ځای پکې دننه د کجورو پاڼې د هغې نه ډک شوی یو بالخ او یو مشک د اوبو دپاره، ځکه عموما زنانه به په هغه زمانه کې بار ته وتې پرده کې، او اوبه به زنانه راوړی د چینې نه او یا د کوی نه. نو یو مشک دوه منګي، یو د بانس د بازوګانو کټ، او دوه میچنې، او یو د سرمنې بالخ چې د مالوچو په ځای پکې د کجورې پاڼې د هغې نه ډک شوی و. دا د حضرت فاطمې رضی الله عنها جهیز و چې کوم د دواړو جهانو مبارک سردار ورته کړل. او علي صاحب ولا څه ورکړل، زغله خو یې خرڅه کړه. هغه سره یو د سرمنې یو دری وه سرمن، هغه ورته علي صاحب ورکړه، دغه یې د کور سامان و. او یو سیس چې و نو هغه یو صادر و، یو زوړ صادر و، زوړ یمنی صادر، عربی کې ورته برد وی، یو یمنی زوړ صادر، دا ورته علي صاحب ورکړه. او یو د سرمنې یو تولی ورته وی، او که د سرمنې یو دری ورته وی، دا د علي رضی الله عنه د طرف نه شو. او کورم نشتا، نو یو صحابی دی حضرت حارثه ابن نعمان رضی الله عنه، دا هغه ګڼ کورونه. نو چې کله مهاجرینو مدینه منورې ته هجرت وکړه، نو هغه یو یو کور د پیغمبر علیه السلام په مشوره باندې مهاجرینو ته حواله کړ. نو اوس چې د فاطمې رضی الله عنها واده کېږي، نو کور نشته. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کور په فکر کې دی چې د کور انتظام د کم ځای نه وکړم. نو یو روایت کې راځي چې فاطمې رضی الله عنها پیغمبر علیه السلام ته ووایي چې دا بابا حارثه ته ووایه چې موږ له یو کور راکړي. نبی علیه السلام مبارک وایي چې ما له حیا راځي ته نه شم غوښتی، مهاجرینو له خو ته غوښتی شم. او ډیر کورونه زما په وینا مهاجرینو له ورکړل، خو بچې تاله ته نه شم غوښتی. د هغې نه حارثه رضی الله عنه خبر شوه، خبر هغه ته ورسېدله، وایي پخپله پیغمبر علیه السلام ته راغی، وایي د الله رسوله، زه به ستا په وینا پردو خلکو له کورونه ورکوم او ستا لور له به نه ورکوم. زما ټول مال، زما ټول دولت او ټول ځمکې او ټول کورونه ستا را نیازبینې لور نه قربان. زما فلان کې کور ما حضرت فاطمې رضی الله عنها ته وقف. په هغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خوشحاله شو. بیا د واده پروګرام نکاح خو پروژه کې وشوه، د رمضان په میاشت کې، اووه میاشتې او پنځلس ورځې پس تقریبا بیا د واده انتظام وشو. ښه په واده کې څه دي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله خپله لور د مټه ونیوله، او د خاوند کور ته د هلک کور ته یې بوتلله، او د برکت دعا یې ورته وکړه، او یې بچې ما په خپل خاندان کې ستا دپاره ډېره ښکلې او مزیدار رشته خوښه کړې ده، الله یې درته مبارکه کړي. دا د حضرت فاطمې رضی الله عنها چې د نبی علیه السلام کشره لور ده، او د حضرت علي رضی الله عنه چې د پیغمبر علیه السلام په غېږ کې لوی شوی دی، او د نبی علیه السلام د تره زوی دی، د هغه واده دی. دغه جهیز او دغه سامان اوس به موږ راشو د خپل ودونو سامانونو ته به وګورو، او د شریعت حکم ته به وګورو چې موږ څومره پورې د شریعت پابندي کوو. ډېرې جنکې زموږ د جهیز د لاسه په کور ناستې دي، داسې ده که نه؟ د جهیز د لاسه خلک ډېر غټ غټ سامانونه غواړي، او د هغې غریبې په وس کې دومره سامان نی، د پلار په وس کې سامان نی، د رور په وس کې سامان جهیز نی چې د خپلې جینۍ له وکړي. نو څوک یې غواړي؟ پلانکۍ جینۍ خو ډېره اشرافه ده، او ډېره قرآن خانه ده، او منځګزاره ده. یاره څه به ورسره، څه سامان به ورسره راشي؟ نه ورسره کټ شته، او نه ورسره پوزي شته، او نه کالي او پترې شته، او نه نور څه سامان شته. څه به ورسره راشي؟ داسې ده ورونو که نه؟ نو ډېرې جینکۍ د غریبۍ د وجې نه، قسم دی، حیاناکې جینکۍ، عزتمندې جینکۍ، منځګزار او قرآن خانې جینکۍ،
د سامان د لاسه چې د هغې غریبانانو په وس کې سامان نشته د نکاح د لاسه دغسې نیمګړی پاتې ډېر الکان د دغه ګمراهۍ د لاسه بې واده پاتې دي. ولې؟ په واده خو بلا پیسې لګي، بلا ډوډۍ به ورکوم، ډېر کالیګان کول غواړي. هلکه غریب کور کې وکه کنه، چې سمونه غواړي نه، زه به د خپل ځان مطابق چېرته په سم ځای کې په دروند ځای کې واده کوم، او د هغې دپاره خو د بلاو پیسو ضرورت دی، د بلاو کالو ضرورت دی، او د بلاو ډوډۍ ضرورت دی. نو سی به چې شپېتو کالو ته ورسېږي، او پنځو شپېتو ورو ته ورسېږي، نو ایله په دغه باندې پوره شي، د واده هغه خپل وخت او هغه خپل ټایم په هلک باندې هم دغسې تېر شي. او ډېر هلکان هم په دې وجه د واده نه هم دغسې پاتې شي. ولې؟ شریعت نه مونږ لرې یو، او دې رواجونو ګورې مونږ برباد کړو. زما وروڼو دا یاد وساته، مهر په هلک دی. مهر پېژنې؟ هلک له چې څه شی ورکوي، یا ولا کالی کوي، یا ولا ځمکه ورکوي، یا ولا کور ورکوي، دا په هلک دی. د هغه خوښه ده، یا د هلک او د جینۍ د پلار چې په څه باندې رضا راله. خو دا خبره یاد وساته چې جهیز په هلک کور نه ری، جهیز په جینۍ کور دی. و زمون په وطن کې غلط رواج څه دی؟ جینۍ کور هلک ته څه وایي؟ ښه، دا چل به کې چې دومره به کټونه کې، داسې ده که نه؟ دونه به کټونه کې، دونه به لوښي کې، پلانکې هغه د خرو کټ به کې، غټ کټ، دا کټ به هم پکې کې، او بل کالی به هم کې دومره، او بیا د واده به دومره روجې راکې، غوښه به هم راوړې، خرڅه دې کړه. پې دا خو جهیز دی، که دې په وس کې کېږي ولې وکوه، که دې په وس کې نه کېږي مه کوه. نو د خپلې لور جهیز او سامان په هغې کې، دا د مهر نه زیاتې خبرې دي. مهر خو هغه په نکاح کې اچولی دی، لس تولې کالی دي، یا پنځه تولې کالی دي، یا لس زره روپۍ دي، یا دوه زره روپۍ دي، یا کور دی، هر څه چې دی هغه هغه په مهر کې اچولی دی. نه، دا به زما لور له دا سامان کې، دا جهیز دی، دا به ته کې. یاد وساته، جهیز د جینۍ د پلار حق دی. جهیز به د جینۍ پلار له پلار کوي، رور به یې وله کوي، دا پالک نشته. او زمونږ په وطن کې خا درې منه بروج هم رالېږي، غوښه به هم ورسره رالېږي. بلکې ما دا هم اورېدلی دي، اورېدلې مې دي، بلکې راته پته ده چې د ماچسو ډبې هم ترې غوښتې دي. ماچسو ډبې پکې نشته، خو دېږه هغې پسې راځم، دا هم راته پته ده. د ماچسو ډبې دې پکې راونړه. خدای ته وګوره، خدای ته وګوره، ظلم مه کوه، ظلم نه نصیب کېږي. زمونږ د ظلمونو صدا خو مونږ له الله دغه دې راکړه او راکوي لاله کړه، دا زمونږ ظلمونه دي. کړه الله خو چا سره زیاتې نه کوي، دا مونږ ظلم شروع کړی دی. ډوډۍ خو د جینۍ پلار خپلو میلمنو له ورکوي، د هلک میلمنو له نه ورکوي. نو ته شرمېږم نه چې خپلو میلمنو له د هلک د کور نه روجي غواړې ولې پخې؟ میلمانه ستا دي او پالې یې په هغوی باندې، غوښه د هغې نه غواړې، ماچس او خشاک د هغوی نه غواړي، خشاک هم غواړي. روجې راوړه، غوښه راوړه، او خشاک راوړه، ماچس راوړه، ولې؟ زه پې خپلو میلمنو ډوډۍ ورکوم، ولې؟ لور دې پې خرڅه کړه. سو نور د خرڅون لفظ نه دی، خو د ما په ذهن کې خو همدا خرڅېدل دي. کنه دا خو ستا خپل میلمانه دي، میرا غواړه چې ډوډۍ نشي ورکولی، چې دې وس نه کېږي مه پخوه پې، چې دې وس نه کېږي د بون کټوه سره ولېږه، چې دې وس نه کېږي یو دوه دغه د جرمني کاسې ورسره ولېږه. نو لور ستا ده، جهیز یې پتا کېږي، او غواړي د هلک کور نه، میلمانه ستا دي، ډوډۍ پتا ده چې خپلو میلمنو نه ورکې، نو هغه ډوډۍ د هلک کور نه غواړي. دا ټوله ګناه ده، ګناه. خفه کېږی مه. ښه، بیا بله مصیبت څه دی؟ نه ایله او بټیاري له توره ورکه. توره پېژنې که نه پېژنې؟ توره ورکه. توره څه شی دی؟ جی دا بټیاري خدمت کړی دی، دا نه خدمت کړی دی. نو الک غریب چې راشي وادله، یا پلار یې راشي، نو لوټی کې لوټ رو باسه، درې زره روپۍ بټیاري له ورکا، رو باسه دوه زره روپۍ نه له ورکا، دا توره ده. خدای خبر چې دا سپینه پکې سي، دا خو توره شوه، خو چې سپینه او خړه پکې لاسي، خدای دې پکې هغه سپینه او خړه نه راولي. هسې وروڼو تاسو نه تپوس کوم، دې بټیاري کې دا روجې او دا دیګونه پاخه کړل، دې الک کور له پاخه کړل که جینۍ کور له؟ جواب را کې لګونه، جینۍ کور له. او نه که خدمت وکړه د الک کور یې وکړه، د جینۍ کور یې وکړه، د جینۍ. نو چې خدمت د جینۍ کور کوي، نو توره د هغه نه څه غواړي؟
لکه دا پختو پرنگ وګوره شریعت باندې خدا مونږ عمل داسې دی نه ای زما خدمت کې توره د بل نه غواړم بټیاري زما خدمت کې توره ولا د بل نه غواړم دا قصبګر دي ښه ډېرې والا ورکه چې ثواب دي وشي د هغه نه ولا دوه زره غواړې په خپله درې زره ورکه بټیاري قصبګر دی چې تر عمر کې در باندې خادی راغلې ده نه ای قصبګر دی په عمر کې در باندې خادی راغلې ده ښه ډېرې والا ورکه خو د خپل جیب نه نرشه والا ورکه پردي جیب نه والا غواړې تورې مورې په شریعت کې نشته قصبګر له ښه ډېرې ورکه او د جیب نه ورکه بټیاري له ښه ډېرې ورکه او د جیب نه وله ورکه د بل نه وله ولې غواړې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو حضرت علي صاحب ته دا نه وی چې ګورې دونه به کټونه کې دومره به اسمانونه کې او دومره به ورسره ځمکه کې دې نه دي ویلې او نه دا چې علي صاحب ډوډۍ به ورکوم دومره روجي راوړه او دومره غوښه راوړه د ماچسو ډبې پرې سر د پاسه کېده او بیا چې راغلی دی شا به توره راوباسه الله نه توره شته او نه څه بل څه شته ښکلې ساده واده دی د هلک او د جینۍ او د جنتیانو د سردارې واده دی عامه بیبیم نه ده د جنتیانو د سردارې واده دی او د جنت سردار ته واده کېږي نه پکې تورې شته او نه پکې قیسې شته او ښه مدېدار ښه شته ښکلې واده وشو او نبی علیه السلام مبارک د خپله مټه ونیوله او خپله لورې د خاوند کور ته بوتله پروردګار دی دا سر رواجونه شریعت مطابق زمون په وطن کې راولي په واده باندې خرچه نه کی مال چا کار راو ډګر سره پروت تیر سر ناشنا کار دی ناشنا دا لکه او د جینې پټوان دی په یوړ مې وې دلې راوړه ما هم اسی یو پټي بادا غوندې دا نو ما وی کدا اسی چې ته بعضی وخت خلک تصویرونه وباسي الک خو مې وکړ خو د جینې تصویر مې دا بچ تاسو چې د دمانو یاد دغه به نو چې مې تاسو کوی نه دا جینې چې لکه ته ودیږي ناغوی تصویرونا او دا سروزر و پاوبوی پی خط دیکلی ری دا سروزر و پاوبو دیکلی شوی خط سونه پا اغا سوهاگا دا کسی شید سروزر و پاوبو نو تا پوست میو کن می دالکا پا دی کارونو خو بلا لوی خرچه را گلی وی پا دی باندش پک سلویخ زر روپه سر پا کارونو خرچه را گلی شپک سلویخ زر روپه دا کارونو خرچه او د شپې چې هغه کم دمتوب پکې وشو او د شپې پکې کم شرابونه وسکلی شو نو پروردگار خو انسان له سزا ورکوي الله داسې سزا ورکوي چې کلاشنکوب ته اوچلید یو پکې مړ شو دیارلس پکې زخمیان شو میزه اوس هغه کارونه دی راوباس د شپې ډمان او ډمتوب او شرم او حیا خو دومره د خلکو نه وردي چې مولیانو لم دا کارونه لیږي نو یو مجلس کې علما ناست وو نو زما د خولې نه دا خبره ووته نو یو ډېر لوی عالم دی هغه وی مناسب مالیم دا خط رالېږلی دی مولیان هغه واده له غواړه چې د شپې پکې شرابونه او ډمې ګډی او ویسیارونه خو پکې پرېږده او بیا پکې ډول ډبلي او سورناګانې دا زمونږ خادې دی دا د یوې شپې سودا د یوې شپې دا دومره خواري دا یوې شپې نه کېږي او واده به چې د په څوارلسمه صدی کې لري د انساني موږ هم په لوی قهر او په غم اخته یو د ترور د لور مې واده دی د ماما د زوی مې واده دی ښه نو څه چل وکړو د لاړه شه واده له ډوډۍ ته وخوره نه که نه دا به پکې د کنخاب جوړه راله راوړې او دا به پکې د پلان کې جوړه راوړې او دا به پلان کې لوپټه راوړې نو چېرته په شلم کندي کې به د رګ رګ به وي چېرته د توت ته به تورې ختلي لورې خپلوان به وي نو پنځلس جوړې به ته کور ودانې لکې ولی د ښځو لا بېله نخره ده یاره دا یوه جوړه خو چې مونږ د شپې په نکریزو باچو ښه نو دا بله نو څه کوې نو چې په نکریزو کې دې واچوله نه چې خلک یې ووینو نو هغه جوړه خو بیا څوک نه اچوي که نه نو واده له به بیا بله جوړه نو پکې هغه خپې ارته ده او که خپه تنګه راغې له به بله یي ولې خپې خپې ارته یي خدای خبره چې دا لا کم رواج دی او دا پکې بیا هومه ده او دا پکې هغه توبه مې دي توبه الک بوزی الک نو سیبه په کورسی باندې کېنی په کورسی او جینۍ م ورسره کېنی نو ګیر چاپېره چې د دنیا پردی پیغلې جینکۍ راته وشي او څوک وله په ګوته نکریسي پورې کوي او څوک وله په غوږ پورې کوي او څوک وله په پوزه پورې کوي ای مسلمانانو نو په دې قوم د خدای قهر نه راځي نو په چا به راځي جینۍ م ناوی او الکم ناوی الکانم ته ګیر چاپېره راته ودي او جینکۍ هم ته ګیر چاپېره راته ودي په دې قوم به قهر نه راځي وایه اوس
زلزلیدی او زلزلیدی او زلزلیدی ما یو پاتی دا اب دا اٹ نمبر نا تیز رازی اب پاتی دا اولی دا چه کم پاتی بغیرت خلق پا دا کسو کی گردی و بازارونو کی گردی دا با خدای پریدی سو دا با موی دا پاتی که دو والا خبر نا ان ها غزل زلال تکرالا تیو خولا یو اون بسو قسم پا خدای کسو قلقی يوون نشر قولي او جدا الله قهر وغضب ان بطش ربك لشديد الله قهر وغضب راغي دنيا ده توجر قوله ورشاو غوري پا زرگونو خلق نن ده ده لان ده پراتري ده چتونو لان ده پراتري انتظام نشتا جدا خلق رو باسي ده منك زلو دردونه كي زلو من پی درد كي ده مسلمان و پا مسلمان خام مخاز لدر كي خدا با سروه چه الله بزايا چه العذاب نور كي الله بزايا قهر نره لگن فخوابا خزورا بوتلا ها تبه گنیسه نیم خبر خذو با او را بوتلا شمی باوی و خذی باوی و زلا باڑی و پا کور که دن نبی او را اکلا اس علب تا گنگلوگان واچهی او الکان ور سرشی و بوی دی ولتا گڑی الکان را گانی بوزی ای پختانو دا زمون پختو دا دا زمون ایمان دا دا زمون غیرت شو پا کم تر پلارو دا زمون ودو ندی کن الک بوزی ولتا که گڑی و لسونو تا پلقی دا الکان را دا دا لکان وی را پا کم دے کرا دا اجلاغان ورا دا لکان را اجلاغان دی خودی تو گو رہے اغا حیا زان کے پیدا کے کم اچھے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و دا علی سب حیا او زنانا ولا پا کار دی دا غا حیا زان کے پیدا کے کم حیا چھے دا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نا حسم نشت سادا وادا قسم دے کپا شریعت عمل ہو چھو کہ یو الک پا لکانو کی بے واد پاتش او کہ یو جنہ پیغل شو دا بے واد پاتش او پا شریعت من نشتا جنکے بے واد پاتی لے لکان بے واد دی او لوے فساد و فتنہ شروع اللہ دیم حیاء نصیب کی نو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ توادہ شو دا شریعت دا مسئلہ تی معلومہ شو دینا نا ریرونا چی خلق نکاو کی زمون خلق و تکوی دنوی دے یا وقت شالی شو او دا نکانا پگ میاشتی پینز میاشتی کال پس بیا وادو شی اغی بلا خوشحالی شی لازم نرا چی کویدن او نکا دی پا یوزیو شی نا دا کویدن او دا نکا یعنی دا کویدن دا نکا او دا وادو پا منس که فرق را شی دا فاطمی رضی اللہ عنہ دا عائشی رضی اللہ عنہ دا ریرو بی بیانو داسی شوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا سبال دا وادو ورده چی ورغی پا فاطمی رضی اللہ عنہ کری رضیات حیا و انتہائی نو چی پیغمبر علیہ السلام مبارک سنگ ورنن نو دا دیتے مح دا سے پٹک یو پٹے حیاء اکرل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی صلاح کرشتا او بیر آوازشت وی جیو بدی او بیر والا روڑ نبی علیہ السلام مبارک دوارا خپل لور او زوم زانتا مخامخ کینور او پا غوبو بانی سا دم چفکا او بیا غوب بر آوازشتے دا علی سے پسینہ باندیم ور تکلے ور تویکلے او دا فاطمی رضی اللہ عنہ پسینہ باندیم ور ویشتلے وی بچے اللہ ای دل پا خادے کی دل وی خیر اور برکت کی او زمون دا خلق کو جوادیوشی نو پلار لور کلا کالم نزی دا دی پا سبال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا لور کلا ورغلی دی او دا برکت دو آگانی ورد کلی دی دا دوالو خشتا و خکول مدیدار جن تیرے دا او چه کلا با دا دوالو پا منز کی جگڑا را لی او نبی علیہ السلام با دی خبر شو نو پیغمبر علیہ السلام بورغی جوڑا بیم بولا وکل یو دل نبی علیہ السلام تا چاہ علوی ویدہ علی سے بودہ فاطمی رضی اللہ عنہ میانس کے روان را غلی وکرہ ورہ ورہ شریعت دا فیدہ دا قیدر اسم کے یو صلی خبر شی نو فوراں دے ورشی دوارو میانس کے سلح و جوڑو کی پا قرونو کی دا جگڑے و دا خفگان و اختلاف کو خام خارز پا سنت بتا عمل کی فوراں ورہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی سنکین آستا نو فاطمی رضی اللہ عنہ ورہ تا گیلہ شورو کلا وی بابا وی ما تا دی داس سے وی بابا ما تا علی سے ابداس سے وی ما تا علی سے ابداس سے وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تا فرمائی وی بچے دا خزی خو می دا خاون مخ کی دا سے خبری ندی خواخی ستا خاون ناس تے او تا دا خاون پا مخ کی دا خاون گلے ما تا کے دا سے خبری خو می ندی خواخی دا یو تکی یو وی حضرت او بیا سلح والا اکلا او نبی علیہ السلام تے بار روت علی رضی اللہ عنہ قسم خوال وی زما دی قسمی کردین پس ما دا فاطمی سرا جگڑا وکڑو یا موسر اختلاف وکڑو دا پیغمبر علیہ السلام اگر خبر ایخوا خشوا چی نبی علیہ السلام زوم تا خبری اونکڑے فاطمی رضی اللہ عنہ تا غلطی وکڑو بچی دا خاون پا مخ کی خومی دمر خبر استان ندی خواخی دا خاون خدر لوی حق دی
او یو ځل نبی علیه السلام راغی د فاطمې رضی الله عنها نه یې تپوس وکړ، وی د تره زوی دی څه شو؟ وی ما سره جګړه وکړه او خپه بار ووته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بار تر و چا نه تپوس وکړ، وی تاسو وګورئ چې علی کم ځای دی. یو صحابي وته د الله رسوله جومات کې اوده دی چې نبی علیه السلام څنګه راغی، نو په خاورو د پاسه علی صاحب د دیوال سوري ته ودو اوده شوی، خو ورغلی و خاورې پرې د پاسه وې. نبی علیه السلام مبارک را پاسو او خاورې ته په خپل لاس مبارک سندلې، وی قم ابا تراب، قم ابا تراب، ای د خاورو خاونده را پاسه. کینه بچی کینه چلاله نشي داسې ده که نه؟ کینه ما کره ډوډۍ نشته، ما کره رزق نشته، چې تا کره ډوډۍ به ودوله دي ولې ډوډۍ را کړه ولې دي ودوله؟ دا خلک ډوډۍ نه ودی، دا خلک عزت لا حیا لا او د کور د جوړولو د نسل لپاره ودی. کینه چلاله نشي سی به جرګې ننواتې که هغه یو مخکې وروستو شي بس جرګې ننواتې جګړه جوړه شي نوبت اکثر دې ته ورسي چې د ښځې د خاوند منځ کې اکثر جداوالی بیا شي، ګنې هغه د محبت او د مینې هغه کور برباد شي. پښتون مسلمان پښتو هم د غیرت او د حیا نوم دی او اسلام هم د حیا او د غیرت نوم دی چې لور راله خاوند را سره جګړه وکړه خیر دی بچی، خاوندان خلکو سره کوي جګړې ګن کنزل راته وکړل، نو کنزل خو د ګناه لفظ دی، خیر دی بچی کنزل وکړه ګناه د هغو شوه ستا پکې سو شو. بابا تا پسې خبرې وکړې، تا ته کنزل وکړل، نوره تا ته کنزل وکړل، زمې په کنزلو سې وړل نه بچی ګورې د ښځې د پاره یا کور او یا ګور دقه ښځه د مټه ونیسا او خاوند کری بوزا بچی چې خپه راځې نو ما کره په دې درشل به نه راځې په خوشحالۍ به راځې بس، او که په خفګان زما په درشل لاړې زما لور بنې په خوشحالۍ به راځې په خفګان به نه راځې. تاسو نه تپوس کوم کور بچه تر یو مسلمان نه خدای د مسلمان سړی روان شي چرم خاوند هم بعضې وخت کې ظلم کوي زیاتی کوي، خو دلته کې پلار او رور هم د جینۍ سره او د خپلې خور او د لور سره ظلم او زیاتی شروع کړي نو کورونه دو مسلمانان روان شي. دا جګړې د اختلافات تا خو د ښځې د خاوند خامخا راځي، کوم کور به داسې چې په هغې کې به د ښځې او د خاوند اختلاف نه راځي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کله خبر شو نو یو منډې سره به ورغی د خپل زوم او د خپل خاوند په منځ کې به یې روغه جوړه وکړه او خپل لور ته به یې نصیحت وکړه. یو ځل حضرت علي دې به میچن تاوله، حضرت علي رضی الله عنه ته ورته ووي وی لاړ شه او بابا له دې غلامان چا رالیږلي دي او وینځئ. نو یو غلام مریت یې وغواړه دا راله، چې راله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کے نو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے تا پوسک بابا میں سشو وی بار میلمانی دی غوی سر ناس دا حیاناکا واپس لارا. نبی علیہ السلام مبارک چی کور ترانا نوات عائشہ صدیقہ وطا اللوی فاطمہ را غلیو نزر نبی علیہ السلام ور کر اللہ وی مونگ بلاستو حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی او دیکھ نبی علیہ السلام مبارک رانا نوات وی مونگ پاسی دوی چی کیر نبا پاسی وی زما او د فاطمې په مینس کې کیناست او خپه مبارکه را اوږده کړه وی د نبی علیه السلام خپه زما د خیټې سره وجنګېدل. وی تپوس کوي چې فاطمې ولې راغلې وی خیر دی؟ وی هغه حیاناک او هغه جونک وی ما ورته وی چې د الله رسول دا ما درلیږلی و څه له دې رالیږلی ما دې له درلیږلی وه چې دا میچن تاوی په خپلو لاسو نو په لاسونو کې غوټې پیدا شوي دا ځینې غوټې شوي او دا مشک دا اوبو په خپل راوړي ځکه زه خو تا سره ناست یم یا د جهاد میدان ته ځم خدمت کوم د جهاد د مجاهدین استاسو نو دا مشک اوبه راوړي نو هغه پړی دي سینې ته اچوري نو دا هغه پړي داغونه په دې سینې د پاسه پراته دي. او بل دا دی چې جارو په خپل وای نو اکثر جامې هم د خورو د دوړې شي او مونږ سیب یو تولی ده هغه هم د سرمنې یو سرمن ده نو د شپې په ما فاطمه سملو او دروازې بیا استه په هغې دانه معنا چې وګیا پیچو نو زه خبر شوم چې تاسو له څه غلامان او میران راغلي دي نو فما فاطمه در ولېږله چې دا ته به ول یو وینځه یا یو غلام ورکړي نو په دې به لږ اسانتیا راشي میچن به ورسره تاوي اوبه به ولې راوړي د کور خدمت به ورسره کوي جارو به ولوي. اوس داسې لور چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بې پناه محبت دی ورسره قسم دی چې کله به پیغمبر علیه السلام په سفر ته او په خپلو خپلوانو به ګرځېده نو اخر کې به فاطمې له ورغی
او چې د سفر نه براغې نو لومبی به فاطمی رضی الله عنها کره ورته خپل کور ته به رستو ته فاطمی رضی الله عنها کره مخکې ته دومره مینه او دومره محبت او اسم په اولاد خلق خفه کیږي. نن چې دا مونږ څومره لالې مردارې کوو خو دې بچولی کړو. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي فاطمې بېشک وینځم شته او غلامانم شته راغلي دي، لیکن د بدر یتیمانان ستا نه زیات محتاج دي. چې بدر کې کم خلک مړې دو د هغوی بچي پاتې دي، نو دغه وینځې او دا غلامان بچي هغې له ورکوم. او تا ته یو ښه شی ونښې د وینځې او د غلام نه یو ښه سي بابا راته وښایه که نه، وایي چې کله سملې درې دېرش کرته سبحان الله وایه، درې دېرش کرته الحمدلله وایه، او سلور دیش کرتا الله اکبر وایا. دا تاله د غلام او د خادم نه ډیر بهتر دی. اوس که دله غلام او خادم درکم په هغې به ته خوشحاله شي، ډیره به پې خوشحاله شي چې کار روزګار کې درته آسانی پیدا کیږي. خو چې دا کم کلمات مې درته ووي دا دې ولوستل د دې چې د قیامت پر ورځ الله کم اجر او ثواب درکوي د دې غلام او د وینځې نه به په هغې هلته ډېره زیاته خوشحاله شي. وای اوس د آخرت خوشحالي دی خوښه ده او که د دنیا دی خوښه ده، وای نه بابا د آخرت خوشحالي مې خوښه ده. ګوره نبی علیه السلام مبارک دومره د انصاف پیغمبر، دومره انصاف دار، وای درې دېرش کرته الحمد سبحان الله، او درې دېرش کرته الحمدلله، او څلور دېرش کرته الله اکبر وایه، سل کرته پوره شو. د مارونو دا خامخا وایه. دا هغه کلمات دي چې نبی علیه السلام خپلې مبارکې نیازبینې لور ته خولي. او یو روایت کې راځي چې کله لمونځو کې د مانځه نه پس دا وایه، لمانځه نه پس دریش کرته سبحان الله یاد به مې کنه، او دریش کرته الحمدلله، او سلور دریش کرته الله اکبر، او یا دریش کرته الله اکبر کو یو دل پک لا اله الا الله دا ور سره ویل شي نو بهتر خبره. بس چپ شو. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو دل بیمار، دا اخیری بیمار جا چې کله د نبی علیہ السلام مبارک، نو فاطمه رضی الله عنها ته پوسټ راغله. نو دغه وخت کې نبی علیه السلام ډیر زیات په تکلیف کې و، د بیمارۍ تکلیف. نو دا وایي واکره بابا ای زما د بابا تکلیف او درده. نو نبی علیه السلام مبارک ورته مسکی شو، وی فاطمې د نن نه پس بری په بابا درد او تکلیف نی، دا اخیری تکلیف دی. مطلب دا چې وفات کېده نبی علیه السلام په دغه ورځ. نو چې کله نبی علیه السلام د دې دی خفغان ته وکته ځان ته را نږدې کړه، نو غوږ کې ورته پټه خبره وکړه، نو دا په جلا شوه. نو بیا ورته اشارت وکړه، نو چې بیا را نږدې شوه نو بیا ورته په غوږ کې بله پټه خبره وکړه، نو دا په خندا په خوشحاله شو. نو حضرت عائشې صدیقې رضی الله عنها دې تپوس وکړه، وایي زه خو ستا مور یم، میره مور یم، او زما در باندې د موروالۍ حق دی. هغه موروالۍ حق درته وړاندې کوم چې ما ته ال وایي چې نبی علیه السلام مبارک درته څه وویل. یو ځل دیو جړل او بیا دیو خندل، وایي د پیغمبر علیه السلام راز د هغه په جون کې نه فاش کړو. نو چې کله نبی علیه السلام مبارک وفات شو، بخاری شریف کې حدیث دی، نو بیا ته تپوس وکړه، وایي ما ته شابه هغه ال وایه، وایي اوس یې درته وایم. وایي کله چې نبی علیه السلام زه په لومړي ځل ځان ته را نږدې کړم، وایي ما ته وایي فاطمې په دې بیمارۍ کې زه مرم، ما ته الله تعالی داسې نښې او نښانې ښولي دي چې زه به مرم. نو د پلار جدایي ډېره ګرانې، ما له جړا راله او مې جړل. نو چې زما جړا ته وکتل، نو بیا ځان ته را نږدې کړم چې فاطمې جاړمه، زما په خاندان کې د ټولو نه لومبی به را سره ستا ملاقات کېږي. نو یې خوشحاله شو او مې خندل چې زه ټیک ته که لږه جدایي زما د پلار او زما په منځ کې راشي، خو انشاءالله چې زر به پسې مړه شم خپل پلار سره به میلو شم. واقعی د نبی علیه السلام هغه پیشنګویي خدای پاک رښتونې کړه. د نبی علیه السلام د وفات نه شپږ میاشتې پس دا وفات شو. او چې کله د دواړو جهانو مبارک سردار وفات شو، الله اکبر، چې دا څومره خپه وه، دکه بې پناه محبت او مینه وه، دومره خپه وه. وی صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرن لیالیا، وی په ما داسې مصیبتونه رالل، داسې د مصیبتونو تور ګټان دا را باندې را پریوتل. که دا د مصیبتونو دا تور ګټان په دې روزو رو غورځېږي، نو دا انور به ختم شي او دا روزې به په شپو بدلې شي. او چې نبی علیه السلام مبارک دفن کاو، نو دا بار ولاړه وه، دې د هغه چارو د بیلچو هغه اوازونه اورېدل. حضرت انس رضی الله عنه فرمایي، وایي چې مونږ نبی علیه السلام مبارک دفن کړ، نو د ما په اوږه باندې سسکور او بیلچي ور روان وم، نو فاطمې رضی الله عنها په لاره کې ولاړه وه، وایي کلک یې د مټ ونیوم، ودرېږه انسه، بس وی ودرېدم.
وی دیم جلل وی امام جلل زکر پا نبی علیہ السلام مبارکم دفن کا وی ما تا وی تالی ډیر خوان در کو چې ما پا بابا دی خور چولی تالی حیان رات لجی ما پلار دی خورو کی خخو دا سی جلل خفگان اسم دا اولاد پا پلار ماندی وی او بیا چې پلار د رسول الله مبارک پشان پلاری او لور د حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ پشان لور تالی حیان رات لان تالی خوان در کچی دا ما پلار ماندی دی خور چولی امرق میونک شپگ میاشت پس وفات شوا او سنگ وفات شوا عجیبا مبارک انسانو یو خادم وی وی ما تیوی چی ما لو برا کز غسل کو بیمارا وی ما ولو برا ولو لمبل وی بیا ما تیوی چی دا کٹ پا دی میانس دا کوٹی دا کور پا دی میانس کرا تا بستر واچا وی غسل یو وی دا کور پا میانس کی مور تا بستر واچا ولا وی را لپا اگا بستر سم لاستا اوی قبلی تی مخ کنی او یو لاسی پا دی وجود دا پاس خور که او بل لاسی دا دی غوگ لانده که خواد او سم لاستا او ساته وطل دا سیجی با بختور انسان او دانا با پرده و با حیا دمر با حیا چه دا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم مح مبارک تا دخپل پلار مختبه نشو کتن حالان که صحابه فرمایی چاکی عائشه صدیق فاطمه رضی اللہ عنها لی دلی دا وی دا نبی علیہ السلام خبری دا پیغمبر علیہ السلام دا خبرو پشانتے وی چال دا گردی دو وی دا آغا پشانتے و ناستے دا آغا پشانتے ولال دا آغا پشانت گردی دل دا نبی علیہ السلام پشانت شکل مبارک دا نبی علیہ السلام پشانت نو چی کلا دا وفات کی دنو دی یو وصیتو یرا دیر انتہائی با حیا و با پردہ حیا دار وی چی کلا زملشم او زما کٹوڑے دا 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 جنازی دا ڈولے نی دا دا منگ دا زنانو دا پاس چرا جنازی دا کمشی پروتی دا ڈولے دا دا دی وصیتو دا پا حبشک یو بی بی لی دیوا حضرت زینب اگه پا حبشک دا لی دیوا یه روی دا خو بڑی رب دی وی ما تا خدا خنخ کاری چی خدا پا کٹ که پرتی و دا پاس پی سادر پروتی و جنازی اوڑی اگه و تاوی پا حبشک ما دا سی شیلی دیری نو دی وصیتو که وی خانو زما پا جنازه بخام خواده که جورو سانگه اگده او سادر با زما دا وجود نوچه تک ده دوم را دا خپل ملی های اکولا او یو روایت که رازی چی کل دا قیامت روز شی او حضرت فاطمه رضی اللہ تعالی روانی نوی دا غیبی آواز بوشی چی ای دا محشر خلقو دا محشر خلقو مخون بل طرف تاوالا وی دا نبی علیہ السلام کشر لور با حیا و با پردا فاطمه جنت تا داخلی دا دا غیر دا حیا و دا غا پردی سلد چی رب العالمین ورکی او پخپل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی فاطمه سیدت نساء اهل الجنہ دا جنتیانو دا خزو سردار دا دمر حیا و پردا ترنن پور دا غیر دا قبر پتہ نلگی سوکوی دا بقی پا مقبرہ کی دفن دا سوکوی دار عقیل ورطوی پا دار عقیل کی دفن دا او سوکوی چی پخپل کور کی دا دفن شوی دا فلکور کے قبر دے وغی کے خخنا پا قبر کے اختلاف تیار دمرا با پر دخدا حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خپل قبر تخکتا کرد او دا دی پا جن حضرت علی رضی اللہ عنہ بل وعدن دکڑ یو ذل دا بو جہل خاندان سالا اکڑو امون علی صاحب لخپل لور ورکو مسلمان ہم مسلمان شیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تی خبر شو پوراً پا منبر کے ناس بنو مغیرہ دا ابو جهل خاندانو وی اغوی دا اراده کرده ده چی علی دا لور ورکه دا فاطمه دا پاسا وی اچر دا سنشی که ده ولی زکا چی دا یاریگم حدیث کرا دی چی اسینا فاطمه پا خپل دین که پا فتنه که واقعی نش زکا دا بنو خپل من که خام خواه جگلی رازی نو چی جگلی رازی نو فاطمه ورطا دو نوی جتا خورا ابو جهل لوره دا کافر لوره نو چی اوتا وی نو ممکن دا چی بیا و تا اغا خزا دا فاطمی تا دا پلار متعلق پیغور ورکی نو پلار خوی دیم پیغمبر ام نلوی لانجا بجوڑا شی نو فاطمی لبا بن نگو رہے که دا عملشی بیا دی علی سے بلواده کئی ولی دا بنو یو بل سر جگلی و اکثر یو بل تا پلار یادی نو اسی نا فاطمی دا خلی نگو سو نزی او تا بیا زم ما یاد نکی نو دا دینا بلوی نقصانو فتنہ بجوڑا شی فاطمہ چی دا بزغتم منی زمان دا غوخی و توتا دا گوری دا غوخی توک لنا ومن اغضبها فقط اغضبنی چه دا چا خپک لدازی چولا که جدی پخپل خپک لی
اولادم ولا رب العالمین خپل اولاد ورک درې زامن د فاطمی رضی الله عنها پیدا شو. یو نوم حسن د مشر دی، د بل نوم حسین او د بل نوم محسن. محسن دی په ماشوموالی کې مړ شوی دی. او دوی لونه وی، یو زینب یو ام کلثوم، دا د هغې اولاد. او نن چې په دنیا کې څومره دا سیدان د نبی علیه السلام نسب خور دی، دا د حضرت حسن او د حضرت حسین اولاد دی په دنیا کې جسم، بلکې د حضرت حسین رضی الله عنه اولاد دی. دا سادات چې ورته وی، سید خاندان چې ورته وی، دا د نبی علیه السلام اولاد دی، خو د فاطمه رضی الله عنها په واسطه باندې. نو حیا او پرده پکې ډېره زیاته وه، او د هغې حیا او د پردې سیله به رب العالمین د قیامت په ورځ ورکوي. د مارونو یو ټکی زما یاد وساتئ چې الله د انسان په حیا ډېر خوشحالېږي، او الله د انسان په بې حیایۍ او بې پردګۍ پورې ډېر زیات غصه کېږي. یو حدیث پاک کې راځي چې رب العالمین د انسان هر قسم ګناه به برداشت کوي په دنیا کې، که دې هره ګناه کوي برداشت به کوي، خو چې کله انسان کې بې حیایۍ راشي نو دا ګناه بالکل نشي برداشت کولی. دا چې څومره عذابونه او د الله قهرونه را روان دي، قسم دې دا ګورې زموږ د بې حیایۍ نتیجه ده. الله دې مو حیا نصیبه کړي. تاسو وګورئ د زلزلې، دا د خود الله قهر او غضب دی، که قهر او غضب نور څه ته وایي؟ زلزله راغله، او د زلزلې نه پس چې خلک د کورونو نه بار ته راووتل، نو د پاسه پرې ګلی او باران وشو. هلته پرې زلزله راغله، دې خوا پرې ګلی او باران وشو. دا د الله قهر او غضب نه دی. دا ته الله ښایي ګورئ مسلمانه، ویښ شه، بیدار شه، د رمضان میاشت را روانه ده، ما پکې راضي کړه او زما عبادت وکړه، ګورئ سم شه. او که نه سمېږې نو زه داسې هم کولی شم چې دا ځمکه به د لوجله قمر سد به له بېغمه کوم. اوس که لږ غوندې زلزله راشي څه دې خیال دی؟ دا دنیا به رب العالمین روانه کړي او که بنه کړي؟ او څومره په سوونو زلزلې په هغه علاقه کې اوس هم را روانې دي، بچ خبره نه ده. دومره کورونه، ما ته مخکې لودو کې یو لږ ټېلفون ما ته وی چې داسې سکول غورځېدلی دی چې لږ به 1500 ماشومان دا اوس هم د هغه چت لاندې پراته دي، او د اوچتولو بندوبست نشته چې دا دې په کومه طریقه اوچت. یا تاسو بالاکوټ کې زمونږ بل د ملګرو څخه چنده کړې وه، الله مو ډېر خوشحاله کړه چې چا پکې څه ورکړي. زمونږ حاجي صاحب دې ټول ملګري پکې وو، ته زما په خیال 100,000 څه د پاسه چنده غونډه شوې وه، او څه یو ټرک سامان غونډ شوی و. هغه مونږ هغه ممتاز علي امیر صاحب او د هغه ټول ملګري ولېږل، هغوی لاړل او په خپله هغه سامان چې دی نو هلته په هغه خلکو تقسیم کړو، ورسېد هغه سامان. او بیا راته راغلی لیدي، خو منلې خو په ټېلفون یې راته وویل. ما ته یې ویل چې د سامان اوس هلته کمی نشته، دومره خلکو سامانونه او ارسه راولېږل چې د حد نه وتې. کمی د دې دی چې دا مړي راوباسو، د مړو د راوتو انتظام نشته. ولې؟ په غرونو کې دي، هلته یو غر کې کور دی، هلته بل غر کې 10 کوره دي، هلته بل غر کې 15 کوره دي، او ټول غورځېدلي دي. زموږ خلک غر ته ختل هم ګران دي، اکرینونه هم غرونو ته خېجول ګران دي. اس پته تاسو اخباراتو کې ګورئ کنه، ماشومانو ته پته نه لګي چې مور مې څه شو، پلار مې څه شو، چا ته پته نه لګي چې ورور مې څه شو. ټول کلی روان دي، کلی دا پکې نشته چې دا 15,000 دي او 10,000 دي. خدای خبر دا به څومره کوي. هغه غرونه چې هغې ته لا انسان رسېدلې نه دی، هغه مړي چې لا بالاکوټ خار خوی مکمل ختم دی، داسې کلی چې په هغې کې د لکونو آبادي را، د دریو د څلورو لکو آبادي را، هغه مکمل ختم دی. چتونه لاندې پراته دي او خلک دې لاندې پراته دي، بویونه خېږي، حیوانات څاروي پکې مړه پراته دي، انسانان پکې مړه پراته دي. پته نه لګي چې څه شو. تاته به نه وایې چې دلته کلی شته، مونږ ته چې څونه پورې پته لګېدلې ده او څونه الله ته ویلې شوې دي، دا پته نه لګي چې دا یو وخت کلی و. نه به دالو کلی نو، داسې دنیا خلک پکې مړه پراته دي، او دروازې دروازې ته په زرګونو زرګونو مړي راوچتېږي او خلک ترې راوباسي. زما وروڼو، دغه ژوند دی د انسان، په دې ژوند مغاوره کېږي. هر وخت مرګ ته ځان تیار وساتئ. غټ غټ غرونه شلېدلي دي، غرونه غټې غټې لارې شلېدلي دي، او لا موسمیاتو والاوی هم چې پته اوس هم نه لګي. پرون هم اخبار لیکلي وو چې دا دوه پټۍ دي، یو بل سره په حرکت کې دي، او که دا دواړه پټۍ یو بل سره وجنګېدلې نو دا خو څه 7 سکیل کې زلزله وه، او هغه کېدی چې د 8 سکیل نه هم زیاته راشي. میں ده که دغه 8 سکیل والا راله نو بزر ته به بېغمه. نو مرګ نه څوک تښتېدی نه شي. مرگ خو یو انسان د پاره یو وخت مقرر دی، خو زیم الله دې مو هغه مرگ نصیب کی چې د نیک عمل او د ایمان سره، چې د الله د قهر او د غضب مرگ نه، ځکه د زلزلې د مرگ نه نبی علیه السلام امان غوښته دی، د اکسیډنټ د مرگ نه نبی علیه السلام امان غوښته دی،
د اور د سوځېدو د مرګ نه نبی علیه السلام امان غوښتی دی، د دریاب د غرکېدو د مرګ نه نبی علیه السلام امان غوښتی دی. دا مرګونه د شهادت دی، خدا د الله د قهر او د غضب مرګونه دی. نو الله دې د الله د قهر او د غضب نه مرګونو نه محفوظ وساتي. داسې لازمه خبره نه، دا زمونږ په خلکو کې غلطه مشهور چې زلزله راشي نو خامخا به قدمونه دی، یا زلزله راشي نو خپې بړقی. دا پینسوړه قول هېڅ حدیث کې ذکر نشته، ښه پینسوړه قول په یو کتاب کې نشته. دا خپل ځان بچاو پکار دی، که زلزله راشي نو سړی له پکار دی چې د کوټې نه بار انګړ ته وځي، یا په سفر کې دی نو دې ځان نرکی نه چې نه همدلته به ناست یم او نه ځمه. نه نه، تعالی الله دماغ درکړی دی، لاس او خپې درکړی دی، دې کې شرم نری پکار. دا ضرر د ځای نه ځان بچ کول دا اسلامی نښه ده، دا سنت دی، ځان به بچ کې پخپله. نو که یو سړی ځان یو ډډې ته کي یو طرف ته کي، دا څه بده خبره نه، نخه خبره ده. خو دا به منو چې زلزلې دا د قیامت د نزدېکت نښې دي. نبی علیه السلام فرمایي چې څومره قیامت نږدې کېږي زلزلې به زیاتې راځي. او دا به منو چې زلزله د الله رحمت نه دی، دا د الله قهر او غضب دی. نو موږ به د الله نه دا سوال کوو، خدای ته رجوع کې، د رمضان مبارکه میاشت جړاګانې وکې، فریادونه وکې. په دې هم زموږ امت ویښ نه شو، په دې باندې هم زموږ ښځې د مارکیټونو نه منې نه شوې، په دې زلزلو هم زموږ ښځنانه د بې حیایۍ څادرې ونه غورځولې، په دې زلزلو هم زموږ خویندو پیغلو او میندو مارکیټونه پرې نه ښودل. خدای د پاره کې دا د الله قهر او د الله غضب دی. ګورئ دا قهر او غضب دلته له لنډې کوتل په غرونو کې هم راوستی شي، دا دلته د پلانګار په دې غرونو کې هم راوستی شي، دا د دې کواټ په دې غرونو کې هم الله راوستی شي. او که داسې وشوه اس په منی لکه چې تاسو کوم ولیدل په لکونو، بیا د الله قهر د دوو درېو کسو مرګ نه، هغه د لکونو مرګ. هر وخت ځان مرګ ته تیار وساتئ وروڼو. او دا د رمضان مبارکه میاشت عبادتونه پکې وکې، تراوی پکې وکې، ختمونه پکې وکې، ذکرونه پکې وکې، توبې وباسئ د خپلو ګناهونو، ام زنانه ام نارینه. او دا دعا د الله نه کوئ چې پروردګاره د خپل قهر او د خپل غضب نه محفوظ وساتئ. نو د دې زلزلې متاثرینو لپاره دعا غواړي. دعا خو مله وکړه کوم روژه په کومو اهمو سیزونو ماتیږي؟ مختصر بیان. نو روژه خو په خوراک ماتیږي، په سکاک ماتیږي، او په دغه باندې انسان د خواهشاتو باندې پوره کولو باندې ماتیږي، او نور هم ډېر سیزونه دي. نو چې ستا په ذهن کې کومه خبره وي نو هغه ماته ووایه چې په دې سیز ماتیږي که نه، د هغې متعلق بیان به درته وکړم. په سګرټ په سکلو باندې ماتیږي، ما تېر ځل ویلې مو څوک سګرټ سکي، نسوارو باندې ماتیږي. ښه دا یاد ساتې، نسوار شونډه کې واچوې په هغې خامخا ماتیږي. د نسوارو دا رنګ د لارو سره خلط کېږي، دا تیریږي د انسان وجود ته. د یو سړي په چا باندې قرض وي، هغه سړی مړ شوی وي، او اوس دا قرض چا له ورکول پکار دي؟ د هغه وارثانو له ورکول پکار دي. هغه سړي زوی له ورکا، که زوی نین وسي له ورکا، پلار له ورکا، د هغه چې کوم وارثان دي هغې له ورکا. او که هېڅوک یې بالکل نه، نو بیا ته جومات کې ولګوه، ثواب هغه ته وبخه، ثواب هغه ته وبخه، جومات کې ولګوه. رانجو لگولو سر روجه بالکل نہ ماتیگی، نکریدی لگولو سر نہ، پا نکریدو لگولو باندیم روجه نہ ماتیگی. سار دماندن پسو خلق آواز کئی کہ منزل جماعت تراشے او خیر دی. زمان فقہو دی زمانہ کی دا آواز خلق گرن لکی او سلی ووازو کی چی اللہ مو بخا منزل راشے نسی بد خبران خو یرا یو میرا بانی کئی سار یو زی کی یو کس آوازو کو وی روجه تا پاو وخت پاتې دی، بلکه روز پسې آواز وکړه لس منټه پاتې دي، او چې ما ګړی ته وکتل نو درې منټه پاتې وو. دا لږه مهرباني کوې، د سارې بانګ جی پاو کم پکار دی، پاو کم دو منټه کم. د بانګ ټایم یې خولی دی، سبا ټایم د هغې نه مخکې دی. او ډېر وروستو جی پنځه ډېر وروستو دی، پاو کم بالکل. نن سټېمو نن پاو کم نه، پاو کم نه ځکه لس منټه کم، نن لس منټه کم سباو، سبا نن لس منټه کم، نن لس منټه کم سباو. نو لس منټه کم نه وروستو کوی، ما لس منټه کم خلک بانګه پورې انتظار کوي، پنځو پورې. نو خیر چې لومبی بانګ وویلی شي لس منټه کم، نو بیا خلکو ته پته ولګي لس منټه کم چې لومبی بانګ وویلی شي، لکه ټیم ته لږ غوندې ګورئ او د هغې دغه کوئ پابندي کوئ، نه خیال ساتئ. نه بانګ جی په لس منټه کم وویلی شي،
پلس میں تکم ہم تو بانگ ویلش نہ نہ نہیں ٹیم تک جی سبا رہو کہ جنوبیا بانگ ویلش نابینا اڑوند امام پس مستقل من سکول نو کو دی زان اسے خدا من کتابوں نے لکھی چی مستقل من ور پس مکروہ دے او کو زان پورا پاک ساتلی شی جامع پاک ساتلی شی اکثر شاگردانی بھی آگوی دغا ساتی نو بیا خیر دے او احتیاط پکار دے سڑے دے اغوئی چی ما چا سر جگڑ اکڑا اگے کے ما ورتا خراب کنزلے او بدر دویل اگے نہ پس ما روجہ ما تکڑا چی درے ددے روجے سے مطلب دے نو تاسو ددے بارہ کے سے جواب راکے نو کو قصدہ نیت تکڑی اور روجہ دے ما تکڑی نو اس با اگر روجے قضا ہم کے شپے تب او سر نوری نہیں سے کنزل نہ برے تو بیچتے ہو کنچے کنزل نکڑی گنا دے اکڑا تو بریچتے ہو اور جو روجے نیت نکڑے رمضان روجہ را نو تب راغی قزام کے اور شپیت بہت سر نور روجیم نس دو کے خصوصاً دغا زلزلے والا ادا پارا پروردگارا دغا کم مسلمان چی بجے زلزلے کے شہیدان دی پروردگارا تے دا احد او دا بدر شہدا او سر مر گری کے رب العالمین چی کم پکی زخمیان دی اللہ تب شفا ور کے رب العالمین د خپل قهر او د غضب نه غیم وساته مونږ هم دی وساته یا الله ټول مسلمانانو امت ټول مسلمانان د خپل قهرونو نه وساته د خپل غضبونو نه وساته الله د زلزلو نه وساته الله د زلزلو نه وساته الله د فتنو نه وساته الله د مصیبتونو نه وساته یا رب العالمین خدای ستاره لوی قدرت ته او ته ډیر لوی زور اور بادشاہ او الله مونږ ډیر ګناهګار یو زمون گناہونا مونگتا معاف کے یا اللہ زمون گناہونا مونگتا معاف کے پروردگار دے زلزلو والا سر جے چیم داد کڑے دے لگے کڑے دا مال یا دا بدن یا جامع یا بسترے وغیرہ اللہ دا غی اجر ولا پدوالا جہانا باندے ورکے دو کے سوک مریضانی اللہ تولا شفا ورکے اللہ قرضاران قرض نخلاص کے زمونگا احسار سے ری وفات شیو دعا وطو کے اللہ مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات دی زمونگا جمعی عمر گریو آغیم و رشتہ دار وفات واللہ دا طول و مغفرت نصیب کی دا دو کے چاچے دا بیت اللہ دا حج ارادہ کڑی دا داخلی کڑی دی پروردگار دے پا خیر سر بوت لی کی او چې کوم خادمانو لتری خدمت لتری دی او عمرو لتری دی چې اراده ده پروردگار دې ټولو د پاره قبول شوی حج او عمره نصیب کی زمونږ د ټولو دی الله تعالی د بیت الله د حج سعادت نصیب وګرځولي کی اخر وخت دی الله د خپل کلمه نصیب وکړي لا اله الا الله محمد